کوي څومره نصاب په دې خان کېږي څوک غږ نه کوي وکه مد د تیلو چې سوا شي انګما جوړ شي زمونږ د وینو چې نیلام کېږي څوک غږ نه کوي ندی مسکلې توسې په درنا هر کلي شي بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن د شمالي وزیرستان د مرلی په خورا دا خورا د حاجی میرزلی خان پاک خورا دار غونشوی د پښتون ژغورنه غورزنګ د سیوره لوندې دا سر پرکړای خال ټول تاسو دغه د تالنا دغه د کوما د مدینه د جانان سلام چ السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو خدای دې تاسو خلکو مشتو بلنا روکړه مشتو عزت روکا ملګری ډېر د همت خبره دو د شاباس خبره دو چې نن پداس وکیا پوندې پداس مکا پوندې چې دې تا ډېر یو لوی جبر شوای دی ډېر یو لوی ظلم شوای دی ډېر یو سیتای شوای دی د دې باوجود چې دلته د میش د سړې مارخو کټ کېدلې د سړې ځوانون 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 خې میش نکلل او کیسه تک زی کی تخان ورا صدلا چې ډیره په بدرتی سره ډیره په بشرمی سره نن د میش خوان دی مان دی خو محفوظ نه شوې د یوګه خو باغ را کام د ټارګټ کیلینګ په شکل کې خلک وینر تا تیوي د میش تور سره مړوي خو بل خبره دا خدو سوش په اول بیا د لاهور په موټر وې پوندې واه کیا وشوا چې د یوې شزه سره داسې یو کور شوای دی بالکل بده خبره وا دغه په مزاحمت کې میش د میش ټول ملګری خپک شي یعنی خپل بارخه خوست دی وا خو د افسوس خبره دو چې په موټر وې پوندې وا شزا چې دغه سره جوتای وشي یا په ګوجران وا لکه چې سره جوتای وشي دغه تور سره پوندې غون پاکستان غون ریاست غون میډیا غون خال خبر شي ولویا کیسا جوړا شي ولویا غوغا جوړا شي ریاست په جمکی شي بلرخته کور ته وکسه د میش د پښتنه د میش د قبایله د میش د وزیرستان دا شای خوان یمان دی خلک مر په بدرتی سره د روټه په غوړه پسرا اورز د رشکنر کی زوی په دا ټنډ ټنډه اولی نن خپل مرل نه دی خبر نن خپل میران شان دو خبره نن کا بهل نه دی خبر هر پاکستان نه خبر یو دې شت کر دی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو طالب کر دی ہے اس کے عمل نے کر عمل کر دی دا خبر صدا سے صدا نه دی دادا سا سن خبر نه دی اتهغه خبر پسات ډیر یو لوی سوچتای ډیر یو فکر روندای چې په هغه شکل کې تو خاموشه پدې کو تو نو خبره پدې کو په دا خبره ته ونه ځګېږي دا وکه نه حد سي دي نه د اکسیډن په بنیاد کیږي دا سیخ په سیخه په دا خورک شي په دا وطن شي د ریاستي ادارې د پالیسۍ لوند د یو کی سره ونه دو او دا جنگ روان دی او دا مو تو وینا په تویږي وس می شي کی زبانی نرتلی خالی میش نه په دلیار پونده چې څومره کډیو نرتلل توس دغه وطن سره روزګار دی هر موټر ودارې دو دا هر موټر او انټری کېدلا هر چا نو شنخت کار کو ته شو دا غای زوب د غون وزیرستان دی په دغه وزیرستان چې په سالوینه چې پښتنه دی زوبورا د دغه تسلی نه نشوي نه شزه داسې پرېږدي نه سړای پرېږدي نه موټر پرېږدي بغیر به انټرسوګ نه پرېږدي میش وا پښتنه کی چې وې چې د شتګردر کې شوي دی دا داسې کو میش وا پښتنه کی چې په دغه وطن کې چې څومره غری نه دی څومره روډی نه دی څومره چوکی نه دی دا وطن خو غون ټونی ولای دی بیا په داسې حالات کې د شتګرد سرنګر کې دیږي دای سرنګ ته څنګه تر رسی چې دای پسراو رس د روټ په غوړه دای قتل خوکو دای محفوظ لور خشي د معلومات خنه وشي د اصول خنه پېدو کیږي د میش دوا د میش فیار
دا سیخ پسیخا په دغه ریاست دی په دغه جیوسی دی د داسې مواره ادارې په خلق کړو دی ملګریه دا حالات دا کیسې د ډېر وخت نه په پښتنې پوندې روانې دي سوشتاوال په مومند کښې په یوه ښځه پوندې چې اتوسته پته وه چې یو فوجي وروښته بې عزتي ورسوله بېزتي ورسوله ښځه ورچګه شوه یو فوجي یې مړ کړ هغه نه کیسه روونه وه روونه وه خو کول یې نه وه پیره دا څو شپې اول هغه ښځه یې وویشتله هغه ټارګېټه کړه نو هم خیو درته ویر کړي چې دا په پردګي کړو دا رو وځي دا داسې کړو د میش د غورځنګ په نوم میش په غورځنګ کښې په ډېره ښځه پوندې دغه تومات یې نه وه لګوه چې د ویلې رو وځي د ویلې داسې کړو آکو دا کړو دا ډېره ډېره فتوې لرې دغه میش تاسو ملکونه خلک یې ورکولې خو دا کیسه په سټ دغې چې کوم سوچ ستای دا د ادارې دا د جی ایچ کیو سوچ ستای چې څوک خو د وطن داسې خلک وي چې ډېر نه ټارګېټ کړو میش ویایي چې پرین خو تاسو نومې نه ورکول د په یوه نوم په بل نوم چې دا ښځې داسې دي داسې دي دا نهي دا خور پرین چې تلله د دوې کولې رسه چې د کوم هسپتال ته دو تله دو سشته تله دو د پي ټي ایم وه دو بله څوک وه د بل څه کمپین کړه د کیمه بې پرته کې کړه نه وریا تله د موږ د تو خواندې ماندې بیا ورتلې چې هغه سړي ته مخمخ کېږي ډاکټر ته ښځه ورته نور څه وته وي علاج کړه په پرده کښې د ننه خو د دې باوجود د دې سزو دغه وه چې هغه خال د میش نه وخولي هغه خلک درنه مړ کړو چې تو څوک خیاس وتي دا نه دا بیبي یې درته مړه کړه که نه کړه درته مړه دا څه داسې اسون مارک نه دی دا څه داسې سدا جامې نه دي د تو هېڅوک نه دی محفوظ د تو هغه مشر نه دی محفوظ چې څوک د وطن خدمت کړو د تو هغه زوون نه دی محفوظ چې څوک د دغ وطن دفاع کړو یا هغې کیسې نه پرده پورته کوي چې پاپون د دې کیمه پالیسي دو نن داسې کې ته کیسه ر ورسېدله چې میر ښځینه نه شوه محفوظې چا چېرته دوه درې ټکي سبا کې ویلی وي یا د کوم خدمت پرې کړی شي نو ملګري یې دا جنګ دا لبه دا کیسه دا د میش و د دغه ریاست سره روانه دو پیره دښمني سره وخوڅېدو یوه اړخ ته کوم دی بل اړخ ته دا ظالم خل دی چې میشتو ستور سره میشتو ځوانون ورته ملوي ګوډوي وچ فیصله د دغه قوم دو د دغه خلکې دو که دا ژوند توس ځون ته خوښ کړی وي او که چېرته دا ژوند خوښ کړی وي چې په سره ورځ نن ښه پروډۍ درته کیزوي سبو د په کور کښې نن ښه ځینه درته مړه وي پروډۍ نه پوندې د ښه ښځینه درته مړه وي ځوانون که دا خوښه وي او که چېرته د دغې خلاف یو سپېسلی بغاوت خوښ وي نو فیصله یې توسې دو د په کوم سوفینه کښې ودرېږې ستای د دغې ظالمونه په سوفینه کښې که د دغې ظالمونه په خلاف په سوفینه کښې ودرېږې ستای نو څنګه چک کښې ستای د من سره ویې ستای ملګري یې چې بیا دا همت وي دا ډېر خلک دی دا خل چې وي دغې خلکې دا جذبه وي امید دی چې میش توس په دغې همت سره د دغې ظالمونه لیار نیوای شي خو که چېرته میشتوس په خپله کښې لوس سره ویر کړه په خپله کښې میشتوس سره په اتفاق شوي په خپله کښې میشتوس د خپله خبره کیسه یوه بل ته سره ورسوله چې دا یور چار لګولی دی ټیم ځینه رلګېدلی دی ویلر لګولی دی انشاءالله بیا میشتوس د وطن داسې خلک شته چې په کیسه پوه کې سره ټول یې کې سره جرګه کې بیا د دغه یور په مړول پوهېږي بیا دا مسله ښه پوهېږي خو دا کورو توس کښې ستای د کوم سترګې دا خلک دي نو مثال امید خمیش لري چې په کومه انداز سره په کومه جذبه سره دا ملګري ټول شوي دي دغه ډول په هره پېشه په هره وکیه په دغه شی په ایمانداري سره ورټولېږې ستای دا به د دښمن موت کې وي دا به د دغه موت کې وي امید ښه لري چې انشاءالله دا کومو اوویشتم تاریخ ته چې کومه د جرګې خبره شوې دو دا خبره په کښې ږدي انشاءالله یوه پرېکړه مخ ته درته کېږي پاک شي ښه ګټې نه وکې ستای دې نه ایلوه توس د پي ټي ایم د پښتون ژغورنه غورځنګ د دغې ملاتړ وکې ستای ملا مضبوطه کښې ستای دا توسه ژاغ دی دا توسه میرچا دو دا توسه ویړه دو که چېرته دا غورځنګ توس مضبوط کړه د توسه ویړه د توسه ژغورنه کړی شي که چېرته هسې ښه دښمنه سره که میش توس یلش کښې نور ورته معمولې ښه کمزورې کړي نو دښمني کښې دغه حد ته رسېدلې دو خدای دا توسې عزتمند کړو ټایم درنه وغوښته په دا ګرمي کښې زه خپلې خبرې په د یوه شعر سره ختموه یای نن د حالاتو د چړو د لاندې سا اخلمه نن د حالاتو د چړو د لاندې سا اخلمه هر څه چې کېږي خو نه ما د خامخا اخلمه
هر څه چې کیږي خو نه مده په مقام ګرمونه ما خدای.